دا زمون سره مینی هاسپټل سچې په هسپتال کې موجودی تقریبا چې هغه هر څه زمون سره دی بغیر د سرجیکل نو سټیشن نمبر 7 چارباغ طرف راغلی یو نو بل لګم د فارنسک ساينس د کم ډپارټمنټ چې دا غو سره مونږ په کمبینیشن کې ځو نو مونږ تل کې دا سټال لګولې مونږ د دې پر لګولې چې موږ د خلک اویر کو چې لکه زمون سره امبولانس کې دا سامان تاسو خپل باندې وکړل وی دا زمون سره مینی هاسپټل سچې په هسپتال کې موجودی تقریبا چې هغه هر څه زمون سره دی بغیر د سرجیکل مونږ لکه سرجری سپکې نشو کولای نو میډیکل ایمرجنسی کې سب پروواید کې سب پروواید کولی الحمدلله هغه مونږ ورکولې شو شدی سټوډنټ شوم ډیر زیات راغلو لکه ډیر زیات مطلب دلچسپی و چې لکه مونږ دای زده کوو فرست ایډ په باره کې موږ کوو فایر په باره کې موږ زموږ ډیزاستر ټریننګ ټیم ملته کې نسته هر څه په باره کې تاسو نو کوو اسپیشلی فرست ایډ په باره کې ډیر زیات کم سے کم زم سونا لباس دسی سٹوڈنٹس آؤٹ سائیڈرز ہم راغلی چا ہم گے ایجوکیٹ الحمدللہ خا سٹیسفائی اوپر پارچ من کو حق دل دیا لو کنس تو دسی پکار دی خما خاص کو ایم چے کال کی بدری پیری کے دے زکا چے دے سر خلق ډیر زیات اویر کیگی ایجوکیٹ کیگی سنگ چے مو کر زم من کو ہر سڑی تے جان نشو رسورے چے ہر سکول تے یا ہر ڈپارٹمنٹ دے ارگنائزیشن تے من لڑ شو ہر چا لٹین دل لگی چے سو کوم رائسی نا گم گے ایجوکیٹ کو او چن زکو سٹوڈنٹ ہم ډیر پیژنم سټوډنټان راځي نو هر څه تاسو کو الحمدلله دوله زه اسیم سکول دا یونیورسيټي کې کلاس کې چې دنه زه ټریننګ اسیم ورکوم لګیا ما کامیاب ایکسپو شو او کم چې دا ایکسپو شو لکه پدې کې ټول نه مین مقصد زمونږ دا و چې لکه مونږ خلک ایجوکیټ کو اویر کو او دونه دا یره ختم شي زمونږ مین مقصد چې کوم د سټارټ د میډیکل سټال او ډیزاستر سټال ورته چې دا غو مونږ وکړو د ای سی جی نه واخله او د اکسیجن ورکول پورې زمونږ دا کار نه چې مونږ فایر هم چاته دا مونږ د فایر کم ډیسک ټریننګ چې دا غو ورته مونږ وکړل او ډیره مهرباني د ډیره مننه د یونیورسيټي افسوا چې هغه دا ایکسپو ارګنایز کړو سمه تکړه او دې سره مونږ ډیر سو مطلب په خلکو ډیر سي زکو او مونږ خپل کوشش کوو چې سمرم زمونږ سوفټ ایجوکیټ کې دې شامل شي.